عمران خان نعرہ کئی وہ ملاو مطلب بل جائے دی ملاو بل جائے دی وہ عمران خان نعرہ کئی دقا دران دے خدای پاک سنبھال کی مدد دقا دران دے خدای سنبھال کی مدد. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا سر؟ مظفر خان لکی مروت. لکی مروت سے آئے ہیں. تحصیل نورنگ مطلب 27 سال کا مطلب. آپ اردو میں بات کریں گے؟ نہیں پشتو جمع دار. تو پشتو مجھے نہیں آتی. میں پشتو مطلب اردو نہیں مطلب. لکی مروت تحصیل نورنگ لکی مروت تحصیل نورنگ 27 سال کا طارق سعید خان. کیا کہتے ہیں جی؟ لکی مروت کا ہے اور تحصیل نورنگ 27 سال کا طارق خان. ان سے پوچھو کیا کہنا چاہتے ہیں, کیوں مجھے عمران خان بارے سے مدد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا خان صاحب کم از کم دا سے واچوا چھے 2 سال 3 مہینے کے دی چھے دا سرائی پہ جیل چھے پروت تا. وہ پختون دا نن پورے دا وخوارے ندی کری متدا کری نواز شریف دی جیل تلا دا زرداری تلا دا نور کسان تلی چھے میاس میں تیرا ولا میں اسپتال تاوارا وزی بیمار ہے. نن پورے دا مطلب وخوارے ندی کری چھے زی بیماری متدا او بھائی ما اسپتال تک مت مون دا د خپل متدا د کوم متدا چې د کوم کسان دی متدا دا خبره ما واروي دی متدا خبره تکو چې دا د په جان باندې رحم وکي او په مونږ د رحم وکي او په موږ صبح درحات د رحم وکي مت شي او چې رحم نه وسی داسې جلسه به داسې وخت به داسې ټیم به اخر به دینه جنگی بازی جوړی دی جنگ بازی جوړی دی چې کوم پنجاب پای متي اک سندای اک بلوچای اک پښتوني مدا اب دا نعرہ کئی چھ مدد پاکستان زندہ باد, عمران خان زندہ باد, عمران خان زندہ باد. واقعی سرات یہ ترجمہ بتائیں مجھے. اتنی سمجھ آئی ہے کہ نواز شریف جو ہے اور ان کے جو ہے وہ پلیٹلیٹس گر جاتے تھے. میں پہلے تھوڑا بتا دوں عمران خان کے پلیٹلیٹس نہیں گرے. یہ ترجمہ یہی ہے؟ بالکل یہی ترجمہ. اور تھوڑا سا بتائیں انہوں نے کیا کہا ہے. اس کو آزاد ہونا چاہیے. اگر اس کو آزادی نہ ملی تو صوبہ سرحد سندھ اور بلوچستان اور جتنے بھی صوبے ہیں یہ لوگ ایک دن نکلے گا ان لوگوں کے خلاف, پھر وہ کچھ نہیں کرے گا انشاءاللہ. ہاں یہی کہہ رہے ہیں. ہاں جی مونگو تقریباً دا سوا سوا چھے لس کال حکومت پا دیئے صوبے بندے دا مقصد کڑای دا اکال 2 کال دالتا نورو کو واحد یو پختان دی چھے بد بندے اولار دی پنجاپای قوم پا اولار دا بلوچای قوم پا اولار دا سندھ چھے تقریباً دا سوا سوا چھے 50 پیسے متدا پا عمران خان بندے اولار دی. مرد اخپل جرنیل سے ابتدا وایو سوال تکو منت پر تکو چھے بقایا متدا نور مازاد کا مت تا تا مرد سوال کو دا درخواست تا پیشو جرنیل سے اب مرسو گناہ کری دا پشتنو چھے تا پا مونگ متدا بار بار متدا چھے تا بمباریر بندے کیا چھے تا مجموعاتو نولے چھے تا مولیان ستوے متدا چھے تا مون مشران ستوے متدا ولی جرنیل سے اب دا سے کوے آخری وہ رج بدا گبرستان تا تو گوشی پا ایک پا ورجے مدا دے جواب بچوک کئی تو یہ جرنیل سے اب تبیا کوے چھے دا خلق تستوے دا خلق بچی تو خواروے دا زنانہ تور سارے کنڈوے دا ظلم بستانو سره کوي بلوچانو سره کوي چې کوم متدا دا سوا چې نن درې مورج دا چې دا سوا چې پنجاب چې متدا په عمران خان خلکو باندې چاپی خلکو وي متدا نسی قاعده متدا ولات ته چې ته عمران خان आवाज ولې کوي متدا نواز شریف ته پنجاب پای په خپل پنجابي ولې ته دا ظلم کوي متدا په ما باندې کوي زه پښتون یم متدا زخمینہ جوش میں کئی عمران خان نے آزاد پشتون دا پشتانے بانے زیالیز مددا خوشید مددا چی پشتون پا ما باندی حکومتی مدد چی خدا سے غداران نا چی دا قوم چی مرسی دا جلسی زندو پا دیا جلسی چی موجود دیا خزاران غداران موجود دی پچے عمران خان نعرہ کئی وہ ملاو مددا بل جائی دی ملاو بل جائی دی وہ عمران خان نعرہ کئی دا غداران دا خدای پاک سنبھال کی مدد چی لگا دران دے خدای سنبھال کی مدد ختم یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی جرنیل صاحب کو ہمارا ریکویسٹ ہے کہ ہم پر آپ بہت ظلم کر رہے ہیں, ہمارے لوگوں کو مروا رہے ہیں جیٹ تیاروں سے بمباری کر رہے ہیں اور اس کا ملک جنو مروا رہے ہیں, اس کے مولوی مروا رہے ہیں, اس کو اجرے اور مساجد تباہ کر رہے. تو کہہ رہا ہے کہ ہمارا جرنیل صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ایک دن قبر کو جانا ہے, ایک دن خبر کو جانا ہے. تو آگے اور بھی کہے گا ان کو کہ آخری بات بتا بس آخری خبر ہوتا ہوگا صاحب. آخری مردہ وایو
चाला पाक ते मतलब मल्क जे मा अगरावली अमन रावली इलाही अल्लाह दे अमन रावली इलाही आमीन अल्लाह दे अमन रावली इलाही आमीन टोल मुसलमान का पख्तून دا का पंजाबाई دا का सिंधाई دا का बलोचाई دا چې موږ په ملک باندې د خدای داسې کومران راولي که عمران خان چې راغلی دا چې موږ ته خیر یا موږ اسلام ته خیر یې مدس چې موږ ته خیر یا موږ اسلام ته خیر كله خير كله خير موږ ټول عوامو ته خیر موږ اسلام ته خیر مدس موږ هیڅ نه غواړو مدس او چې موږ آزارای نه مت مدس थैंक यू बहुत मेहरबानी आखिर में बता दें इन्होंने दुआ मांगी है कि अल्लाह सब का खैर करे सब का भला सब की खैर ये दुआ मांगी है इन्होंने पाकिस्तान की खैर हो पाकिस्तान के सारे सूबों की खैर हो एक एक वासी की खैर हो पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान